بيمشي ده شيء أوردر ده ورقة ده شيء أوردر من ورقة سبيشال أرديلي شرديلي شرديلي شا أرديلي شرديلي شرديلي شا ها لا ده RTA parking هنا ده غودي سكان كافي او دا وس دا مونږه دا ولاړ کم ځای کیو دوبی کی دا کم ځای دی دا دوبی کی که تاسو ګورئ هغه شیخ زاید روډ دا شیخ زاید روډ نا اپوزیت سایډ البدا سټریټ وته ویل شي دا ستوستر نږدې دی او دا غدل تک یونین کوپ ته دلته کې ویلوړ یو او روغنه لږه چیرې خلو بیا څو ان شاء الله تعالی لایو ها په دې لایو باندې کنټرول دنیا تباہ کړل خلک وایي چې دې وښ لیدو په زونه بس الله تعالی انسان ته سکون جون په سکون کوي کنه ځکه چې ځان خوري کنه نو دائم چې ځان دې خوړلو په هر کار کې قسم دې کې خدای تعالی درته بے ځای بوزي غلا او غداری و کار کې نه کې بالکل هغه دې د کباړ کار ولی نه وي وای شو ما تاسو له وختي ستوري وکړه کنه زما الله شي ما ته مل مړ ما ته شو کار راکیا مل دا سینه چې ومنه شړیو بلاک مې نه کې نن دغه دوبۍ زما ده قسم دې چې زما ده ها نن دې زغه نر سړې وینم تر شیخان پورې چې هغه زما غوند سړې ته خبر وکي وای شو دا ګوره وخت وخت په خپل بدلې خو چې ته ځنه پېژنې بالکل هغه خلک برت لې شي چې په ځمکه نظر وي پاکستان کے دے 3.5 کروڑ 4 کروڑ روپے قیمت تے سلور کروڑ 22 ماڈل دے 4 کروڑ نو چتیا سلور کروڑ نو زیاد تے دے قیمت او ٹی وی نے ستا بلاس کی بگیچے نہ پھزی گنو بالکل جی بالکل داز ما او وا خوزی در سر والے لاسٹ تے ٹوڑ کی اج کی دا دغدی کنا کمفورٹ دے چتیا بالکل جی او داز بگے سفر او کڑلو ڈیر ڈیر زبردست سفر یو مونگ خود دی لگزری گاڑو ماڑو ادا تم نیو مونگ تے خود خوبت پتہ نہیں لگی ابھی سے نہ دی تے تے پتہ نہ لگی لگا پسما کے جس سڑے نہ سی بالکل جی بالکل ڈیر آرام دے سفر ہے دے سر ارباب سر دلتا کہ منگ سر حبیب افریدی سر